د خوراک په شروع کې بسم الله هرشی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې په تاسو کې څوک خوراک شروع کوي نو بسم الله د الله په نامه سره خوراک شروع کوم دی وای، او که په شروع کې ترې هیر شول نو بیا دې داسې وای بسم الله اوله و آخره، د الله په نامه سره خوراک شروع کوم، د دې خوراک په شروع کې او په آخر کې.